ساتي چې څوک د خپل دغه دپاره دولت دپاره د کاروبار دپاره د دې دپاره پریشان یي که نه نو مفتی شامزی صاحب رحمت الله علیه هغې به فرمایل په خپل یو دغه مې کته په هغې کې لیکلي وو او د هغې مفتی شامزی صاحب رحمت الله علیه په باره کې به علما اکثر فرمایي چې هغه له الله مونږ ته به پته نه لګېده چې دته دا دولت د کم طرفه راځي الله داسې زړه ورکړی دومره سخي و فرمایي چې یو پیره عمرې له تلي یا حج له تلي نو په هلته کې ورسره په مکه مکرمه کې غالبا هلته ورسره څه سیټان میلو شو د کراچۍ یا د هر ځای نو ده ورته وایي چېره ما سره خو اوس تاسو د اکرام څه شته نه وایي پیسې وله ورکړئ وایي هغه پیسې چې هغې وکتې که نه نو پته لګي نه چې څونه وخت د دې وشو وایي چې هغې هغه ټایم کې پیسې وکتې نو هغه تقریبا 3 लाख روپۍ جوړېدې د هغه وخت نو پکار دی زمونږ د خلکو سوچ دا دی چې سیټان راشي نو سیټان به تاله پیسې درکوي نو مفتی شامزی صاحب رحمت الله علیه به هغې له پیسې ورکولې خلکو له به پیسې ورکولې نو هغې اکثر چې څومره شاګردان دي هغې به فرمایل هغې باقاعده لیکلي دي چې مفتی صاحب به فرمایل مفتی شامزی صاحب رحمت الله علیه چې تاسو دا یو عمل کوئ تاسو سره به په جیب کې چرته هم پیسې نه ختمیږي وی ډېر په ګارنټۍ سره به دا عمل ورکو اب څه عمل وی به چې تاسو دروازې کم چې درود ابراهیمي دي مونږ په مونځ کې وایو که نه 15 ټایمې په مونځ کې وایو دا دروازې کم از کم تاسو 101 پیرې وایې نو انشاءالله هغې فرمایل چې تاسو په جیب کې به پیسې نه ختمیږي نو څوک وایي چې زما په جیب کې د پیسې ختمې شي دا څوک وایي چې زما په جیب کې پیسې ختمې شي نو چې ستاسو په جیبونو کې وایي چې مونږ سره پیسې ختمې نه شي نو روزانه د دې دپاره ټایم وباسئ او 101 پیرې کم از کم درود شریف وایه دا په مونځ کې چې کم درود شریف دي صحیح ده که نه انشاءالله